قطر کې بین الافغانی خبرې نن پیلېږي. دا چې حنیف اتمر، عبدالله او پمپیو په دې اړه څه ویلي په دغه ویډیو کې راسره وګورئ. او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې مخامخ خبرې نن په قطر کې پیلېږي. په همدې اړه د افغان حکومت مذاکراتي پلاوی له طالبانو سره د خبرو لپاره تیره شپه قطر ته ورسید. دوی به نن د قطر په مشهور هوټل شریتون کې د بین الافغاني مذاکراتو د پیل په مراسمو کې ګډون وکړي. د مصالحې عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله وایي چې قطر ته د سولې له هیلو سره تللی او اوربند به یې د خبرو په اجنډا کې مهم بحث وي. نوموړي وویل تمه ده چې د سولې په خبرو کې پرمختګ وشي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر حنیف اتمر بیا وایي نشي ویلی چې دا ځل مذاکرات به څومره وغځېږي. له طالبانو سره د بین الافغاني مذاکراتو د پیل مراسم نن دي چې د قطر د بهرنیو چارو وزیر به یې پرانیزي. د طالبانو له اړخه به ملا عبدالغني برادر او د افغان حکومت له ادرسه به د مصالحې د عالي شورا رئیس عبدالله عبدالله وینا وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو هم په دغو مراسمو کې د ګډون لپاره قطر ته رسېدلی دی. مایک پمپیو وایي په دوحه کې د افغان حکومت او طالب استادو ترمنځ د سولې مخامخ خبرې به جنجالي وي، خو زیاتوي چې دا په افغانانو پورې اړه لري چې د افغان ولس په خوښه د جګړې پرته حکومت جوړ کړي. پمپیو دا مذاکرات تاریخي بللي دي. نوموړي ویلي له شاوخوا شلو کلونو وروسته د لومړي ځل لپاره دا فرصت پیدا شوی چې افغانان په خپلو کې سره کښېني او د هېواد د راتلونکي په اړه پرېکړه وکړي. پمپیو د ولسمشر غني د لومړي مرستیال امرالله صالح د موټر پر کاروان برید ته په اشارې ویلي چې ډېر ورانکاري شته چې په افغانستان کې سوله نه غواړي. ده د کوم هېواد یا ډلې نوم نه دی اخیستی، خو زیاته کړې ده چې دوی غواړي امریکا په افغانستان کې ښکېله پاتې شي. خوږو لیدونکو، تاسو د دې په اړه څه نظر ورکوئ؟ خپلې تبصرو او نظریات مو راسره په همدغې موضوع په کمنټ کې ولیکئ. او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.